چرسیان د دلی په جنگ کې چرسیان ناست دي او مشر یو ناست. چرسیانو ځان له یو دغه جوړ کړی مشر حضرت په کټ کې کېنولې او دی ته ګیر چاپیر سید حسن پیر ته زتلې ومنو ٹوخیگی نو آیا ہوئی چی دیکھئے ڈاکٹر دا پیو بھی اتنا بلغم میرے کو نہیں کٹ سکتا کہ تمہیں چھکڑے نال جتنی بلغم منے سٹی ہے دالا بیل دنیا دا ایسے ویم ہاں دا دریوال بوډا خبر رایا دا شی مالتار و خپا ولی ویل استاز دا سڑی زامن ورکشو دا سڑی زامن اڈوشتا نا سڑی زامن ورکشو قابل اور دلتا یو جنگ را روان دو سوزکو کې خزه ناشتي وي او دوپړای پکې یې نو غالکان ورته دوپړای غږی او هغه سوزکو کې خزه پټ ورمشت دغه سړو تم ګوري او دغه سړی ور سره نو چې زه پر عالم داسې جمعات تتلمن او سړی ته مې دا استادی دا سوزکه هلاوجي ویل ولی جی مال دا خزه ډېرې غوای مشوي دي زره وباسه په وخت سبکیږي د شالادات بابا پادیره کې بچ کیږي او د شاګودړ بابا پادیره کې بچ چل کیږي تاسو پوه شئ کیږي بس د ځان تماشې به وکړي لاندې ایو بزرگ د بل بزرگ په قبر تیرې دی سال دی وی پاس نسه د حال پختنه کې چې لاندې راشه پته بدرته ولې چرسیان ناشتي یو انګريز دی چې لګیا دی آرډر ورکړي دل انګريز نه بټوا پریوته د مشر چرسی راواغسته دی پتون لاندې یو سات پس هغه انګريز راغی ما نه بټوا پریوته هغه راواغسته ولې ورک د نورو چرسیانو ورته وی چې بیختی وزه نه بدی ورکوله هغه نه هغه انګريز 1500 روپول راويسته او د چرسی له ورکول ویل نالم زره ورکول ویل نالم یو نیم زره کړی ویل نالم لاړو انګريز انورو چرسیان ورته مونږ لا به را کړی وکړ چې تا نه غسته هغه ورته زکه مې وانه غسته چې د قیامت په ورځ به د دې عیسایانو پیغمبر عیسی علیه السلام راشي او زمونږ په پیغمبر به دعوه وکړي چې ستا امتی زما د امتی نه رشوت اغستی دی نو په 1500 روپۍ زه خپل پیغمبر کچکم د دوی پیغمبر ته چرسیان هم داسې اوس خدا آرامیان چې چرسی نه جمعات نه به کېړی پټوي دا د بجلی ستنې نه دي دا قسم په خدای دغې نه دا سیزونه وباسي دا اوسپنې دا وباسي او خرڅوي اوس چرس خو لاړه راله اوس د پوډرو دور دی د یو څو کسو مالداره کېدو د پاره په پاکستان کې د قوم بچی تباہ او برباد شو بیا دا پوډر بعد ملکونو ته وړي څوک دا جازونه زما دي لانچونه زما دي امریکې ته په څه کیږي هغه ورځ د 4 کروڑ روپو هیروین سعودي عرب ته رسیدلی دي 4 کروڑ روپو چال ته ورسېدو پیسې راله یو پې کېناستو او سړي نیولي را نیولي دي او پې لویه غویمه ده ما ته وی دا چل دی مال الله پاکم سره تیکې تیکې کا یعنی بیت الله ته هم هیروین ورسول چې د مکې او د مدینې خلق هم پوډرز کی او په مکه کې دا کوي نن زمونږ بچی پې تباه شو د مولیانو زامن د پیرانو زامن د میاګانو زامن د سیدانو زامن د خانانو زامن د دوی لوړه جنکوس کل شروع کړي محرم جلسو ته راغلي شهادت فلسفه امام حسین باندې تقریر شیعاګان هم کوي او سنیان هم کوي شیعاګان هم لګیا سکینه سکینه خدایم سټه وباسه چې وباسي 1400 کاله وشو مولانا اشرف علي دې په یو کلي تېرېدل ته یا حسین یا حسین یا حسین ها کو جوړ دي ویل دا څه چل دی ویل محرم دی کنه ویل ښه 1400 کاله پس دې کلي ته نن د امام حسین د شهادت خبر را ورسېده چې نن جاري او 1400 کاله وشو والکه خلک مړو پسې جاري که ژوندو پسې جاري مړو پسې جاري قرآن ویلی دی چې امام حسین ژوندی دی او دوی وی چې نه مړ دی قرآن ویلی ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات
بل احیاء عند ربهم یرزقون فرحین بما آتاهم الله. رزق ورکړی کیږي په جنتونو کې ګرځي. خدای وی هغه د جنت په باغونو کې دی او دوی وی نه مړ دی. تاسو خیال راغی؟ نو د یو څو کسو مالداره کېدو د پاره د قوم بچی تباه شو. او دوی سره څه پکار دي؟ دوی سره پکار قید بید نه دی. ایف آئی آر پہ چاک کړو، ایف آئی آر پہ چاک. ما ته معلوم دی دا ستاسو ایف آئی آر، دا ستاسو ایف آئی آر ما لیدلی. دا هغه د ملا کار دی. ملا جی کی دڑا لالے ویل نہ مردار ہے، ویل جون نور جمال آکھنے کے گدڑا لالے تیرا پتر، ویل بنا پتر آکھنے ویچی. ہاں وہ ٹھہرو پھر میں کتاب دیکھا. کتاب راغستے میاں سنو جتھے میاں نور جمال گدڑ شجر سب حالات. نور جمال چی چرتے ہی گدڑان میدڑان ہر طرح وائی. تاسو خیال راکے ما تا معلوم دے ستاسو ایف آئی آر. یو منٹ کی ویڈ راش، یو منٹ دے دا پارا چپکار دے، دے دا پارا پکار دی. شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں، انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد. میدان تیرو باسی چه خاتا دی روین کاروبار کولو دیرا خدا تڑک دا سکتے ہوئے سرے علتا ہوگا. نن پدے بازارونو کے عام خرسی خزی خرسی، خزی دا چاہ خزی خرسی مونگا پختانا نین سرا توپے پسر مونگا پختانا خزا دی 400 خرسی زن طلاقا تا پختو نے توپے دی سرا پسر کرے دا دا باگڑو دلا مونگا پختانا دا پختون خزا دا پودر پوڑا خرسی، دا پختون خزا دا شراب پوڑا خرسی مونگا پختانا. مونگ خپل عوام تروسا پورے پدیم پوئی نکڑے شو چه زمونگا او دا شیعو منز کے چه اختلاف تے، یا زمونگا او د مرزایانو منس کې څه اختلاف دی، یا زمونږ او د وابیانو منس کې څه اختلاف دی. مونږ تر اوسه پورې دا خپل عوام چې دي په دې پوه نه کړی. بس خو جلسه ده او پکې شور مور واچو، د کاونټرو غوندې ها کو ها کو ها کو، نه تاسو پوه نه مونږه پوه، کور ته روان شئ ښې وې او بدې وې. تاسو خیال را هندو ستړی خدای ناراض. عزیزانو څومره مذهبونه چې دي، څومره مذهبونه، د هر مذهب خپل پوپ ملا پادری برهمن اپریدا د هغوی عوام چې دي خپل مذهب نه دومره واقف دي چې تا هغوی سره خبره نشي کولی. عوام زمونږ عوام ټول بټیرباز دي، یا کوته صاحبان دي، یا چرګان جنگي، یا سپي جنگي، یا مړزان جنگ. زمونږ عوام دا کوروانی چې مړه شي 40 ورځې دار زیارت په ورځ مونږ ورپسې ختم کوو او سپارې ورپسې بخو چې خدای چا ټول عمر دغه کول اوس څه چل ور سره کوا. مونږ دا پوه نه کړی. زمونږ هم طبعي کمزوري دام چرې ونه وي چې دا سړی د دې قابل دی چې زه د پسې سپاره ووایم او ویې بخم. دا د دې قابل دی؟ د ټول عمر څنګه تیر کړی دی؟ د ده د زندګۍ ریکارډ وګورئ. تاسو خیال راغی؟ د ژوند ریکارډ یې وګورئ. نه مونږ هم دا نه کوو. مونږ وایو دعا وکئ خایږي د شانه د مسلمانه سره چې کلمه خو به یې ویلي، کلمه خو به کړک سنګ هم ویله په قصهخانه کې، کلمو کار کیږي. نو عرض میں دا عزیزانو چې قرآن او پیژنئ اول چې دا د چا کتاب دی، دا اول چرته و بیا چرته راغی، هغې نه بعد بیا چرته راغی،
او بیا چال راغې او بیا په څومره موده کې راغې او بیا دا قرآن خلکو ته پیش څنګه کو خلکو ته اخود څنګه دا نن تاسو نه پوهېږئ تاسو ته پته نشته چراټ کې زه ومه زه چې چېرته پاتې کېدم هلته یو ګلجه وه د انګریزانو هغې کې یو پادري و انګریز و خو ډېره صفا اردو ورتله نو د هغه تقریر اورېدو ته به زم تلم د اتوار په ورځ به هغه چې ګلجه کې هغه تقریر کولو نو زه به م ورتلم تله خو هر ځای ته پکار مونږ که ملیان وی او تاسو قوم وی نو پکار دا و چې زه سنیمهال کې م ولاړ وی او تقریر مې کولی خو تاسو هغه بني اسرائیل یئ که ما په بایسکوپ کې دننه وګورئ نو دا یقین به وکئ چې تقریر له راغلی دی وبه کوئ دا هغه ذلیل قوم دی چې هغه ورځ اخبار کې زما نوم راغلی و چې د شیعو جلسې ته به دی هم راځي دې ذلیل قوم چې کومه پراپیګنډه ما پسې کړې ده خدای دې دوی په ښه ورځ پسې ړانده کړي دې ذلیل قوم ته پکار و چې ما نه تپوس کړی وی چې دا اخبار کې بیان تا ورکړی پکار و که نه و پکار دا و چې زه د یهودو په معبدخانه کې ولاړم پکار دا و چې د وی سی آر په دکان کې زه ناست یم او وی سی آر والا ته ویم چې او د ذلیل بچیا تاله بل روزګار نه درځي چې د قوم بچی تباکې او بربادۍ لګي تاسو د وی سی آر په دکان کې چې ما وګورئ دا یقین به وکئ چې دې تقریر له راغلی کوی به چې وی سی آر له راغلی دې ذلیل قوم زم نه معاف کړی ډیریانې په ما ورکړي دي چې دې د جمعې په شپه وی سی آر ګوري دې ذلیل قوم زم نه معاف کړی چې زما په کور چرته په غلطۍ کې هم ټلویزیون نه دی راننوتی په غلطۍ کې دی نه تپوس وکړه سو کوئی پلانی ځای کې مې ستا په سر جګړه وکړه چې مولانا صاحب کور کې وی سی آر دی مولانا صاحب لوڼه کالج کې سبق وایي زما لوڼه کالج کې نه وایي دا ستاسو کچنۍ لوڼه وګورئ دا ستاسو لنډرې دا ښځې کچنۍ یم والله که زه پرېږدم دا د ایره منډۍ ډمې والله که زه پرېږدم د چا ښځه چې د ربړ کوناټي لګولي او په صدر روډ باندې ګرځي هغه راپاسي ما ته وایي چې ستا کور داسې دی دا هغه ذلیل قوم دی دا قوم که دا د سړي بچي وی نن به د دوی وزیر اعظمه ښځه وی دا د کوچۍ خبره ویل مبارک سه ویل ولې ویل اباد یې ملک سه کوچل ویل های وی چې ولې وی سړي ټول خلاص شو چې د ما با ملک سړی ډو پاتې نه شو ورشئ هغه حاجیانو نه تپوس وکئ چې کوم حاجیان سږ کال عربو سعودي عرب ته تللي دي تمام عربو ورته وی چې لیس فیکم رجل تاسو کې د سړي زویه ډو وونه چې تاسو ښځه وزیر اعظمه کړه اوس را منډې وهئ چې جی اوبه نشته ډېر شکر دی چینی جی 12 روپۍ کیلو شو الله دې په 1200 روپۍ کیلو غوړي جی 390 ډېر شکر الحمدلله بلونه جی ډبل راغله 45% د سوی ګیس بل زیات کړی دی دی که نه دی 45% د بجلی بلونه وګوره کم ځای ته ورسېده دا چا کړي ما کړي ورشئ تاسو چې چا پسې جاروګانې والې او ټوکری ټوکری ورته کېدئ هغوی نه د منډۍ پنجابي غویان جوړ دي 50 لاک تفي غویی ورسېده شرمېدلو پوس پرې کړو کله سودا په ابتاباد کې کیږي او کله سودا په لاهور کې کیږي دا ملک دی دا وطن نن د ځمکې په ملک صوبه سرحد عمره شرمېدلې صوبه نشته د ځمکې په ملک مونږ څه کړي ما ته خدا راغلی تا منبر و پلانې ما زما دا 20 پیړۍ توبه
خدای پرستای کې ودرېږم او نه زه منبر شم والله کې وستا مقابله کې څوک ودرو نه مالکه به ودرېدم نو د سړي زوی بنئ زه پوهم چې په مرکز کې به م ښځې لاندې ناستم او په صوبه کې به م خسیانو لاندې ناستم زه پوهم نن به تاسو زه معاف کړی دے زما مرګرو لا بتلے لا نا بجلی گھر نے کتنے لیتے نہیں ویلے بم کنه بم ویلے بجلی گھر مولا په قسم رواغسته منبرانو خو ځکه په مولا خو ډېر زر تاسو لمن اړوي کنه خان او نواب وای کعبه سل مړونه وکي ابای بیا ابای وی خان او نواب ګناه نه ګڼل کیږي کله خان دا ډاکخانه بربندای نه جی پټه ده که خان د وښکونه غول را بیږي غول جی خان شات در نه دی او زمونږ د وښکونه که شات را بیږي دی غول دی د وښکونه بیږي تاسو هغه یې که نه تاسو 200 کاله غلام ذهنیت لرئ تاسو آزاد نه یئ آزاد قوم نه یئ او نه آزاد شوي یئ خو اول د پیرنګیانو غلامان وئ اوس د خانانو نوابانو او د جایگیردارو غلامان تاسو آزاد نه یئ تاسو یئ غلامان جاروکخ تالیست کتکولیان تاسو هغه مردار تاسو تر اوسه پورې ازادي محسوس کړې ده دی خوا وګوره نن ولې تاسو د الله په عظیم قهر گرفتار یئ ولې ځکه چې د الله اسرم پرېښوه او د بنده اسرم واغسته غریبي لرې کول د خدای کار دی که د بنده کار دی تاسو په بنده پورې ړو تړلو چې دا انسان به زمانه غربت لرې کوي نو خدایم پرېښو او اسرم بنده کړو نتیجې خپلې ګورئ تماشې به د ځان وکئ چې تاسو سره به هغه څه کیږي چې په دې سړکو به بربند منډې وهئ لیوني کېږئ به نن په دې ملک کې غریب دا حق هم نه لري چې پکې لاندې کیني او که پکې چلی هلته 1000 روپۍ بل پې راځي 1000 روپۍ به د پلار پیدا کوي کریڑا کې سبزی واچي الته پریدینا کارپوریشن والا ورپسې راشي چاله روډ بند دی روډ نه دی بند هغه ورځ دلته ګاډو والا نیول یو لوی جلوس مخ پسې راغی هلکه څه چلم کړی دی وی جي هر څه رانه دغه ما وی لنډرو لملار بنده کړې وه لنډر یې نه شوې تېرېدی روډ نه دی بند د ښځو لار بند ښځې نشي تېرېدی تاسو خیال راغی لنډر ولم لار بند کړی نو ګاډي کې تا نه پرېږدي په دکان تا نه پرېږدي که چېرته ګنډه راوړې په لاره کې درته 200 ولاړ دي په هغې تا نه پرېږدي نو ته به پکې لاندې څه کښېنې یا به ته سوی ګیس باندې روټۍ څه پخه کړې وګورئ دا به تاسو ته یاد یا نه د انګریزانو په 200 کاله حکومت کې د جومات بمبه چې وه دا فری کړې وه د جومات په بمبې بل نه و وایه لکه تاسو دا بوډاګان د جومات بمبه چې وه انګریز به د هغې فیس نه اخستو جومات له اوبه فری وي ہمارا نجڑی ہے پاکستان نجڑی ہے پاکستان د مسلم لیگ کو دور چې پې راغی پکار دا نه و چې د جومات بجلی فری کړی وی پکارو که نه تر ننه پورې د جومات د بجلی بل دی که چا سوی ګیس لګولی دی د هغې د بجلی بل دی انګریز خو ستا د جومات اوبه فری کړی وی او بجلی په هغه زمانه کې ونه کینی دا به فری کړی وی دیسی انګریزانو تر اوسه د جومات بل نه دی فری کړی عزیزانو عرض داو خدای هم پرېښی دی او بنده مسره کړی دی نو د ځان تماشې به کوئ د ځان تماشې به کوئ خدای هم پرېښی دی او بنده مسره کړی ګورئ به چې څه در سره کېږي
خبره داوا چاوري د مليانو نه قران او حديث او قران او حديث اول دا قران خو پیژنې چې دا دې څه شي دا د چا کلام دی دا انګريز خبره مې درته کوله پادری سره زه د اتوار ورځ و هغه تقریر چې ختم کو په ما یو سوالو ما ته مولانا صاحب دا شیخ سادی صاحب څنګه سړیو مال ډېر لوی سړیو ما ته دا لوی سړیو چې د شیخ سادی کلام او د حدیث په منځ کې تعارض دی حدیث یو څه وایي او د شیخ سادی کلام بل څه وایي دا لوی سړی چې د حدیث خلاف یې کړی دی پادری په حدیث پوهېده پادری و مال څه وی شیخ سادی ویلی دی چې برای راست برو اگر چه دور باشد زن بیوا مکن اگر چه حور باشد پس هم لار زکه ډیره لریم وی خو کونډه ښځه مه کوه که د حورې غوندې ښایسته یم او حدیث کې راغلی دی چې کونډې ښځې ته میړه میلاو شي نو فوراً دې ورسره نکاح تړي نو پیغمبر دا ویلی دی او شیخ سادی دا ویلی دی نو دا ستاسو د مسلمانانو لوی بزرګ دی دا سوال په ما وکړه او به کوي جواب د دې او به کوي تبلیغ والا چرته راشي وي کېنې رونو دا منځونه صحیح کوو نو هم دا بوډاګان در کې نه دي که خدای دوی له چا راغلی راولي د ټولو نه مخکې دوی وتښتي د جومات کېنه کور دې وران شه نو ته کوم خوازې یعنې که ځوانان دي خو زه دکان له به ځي یا څه به کوي نو بوډا په تندر ولګي ته کوم خوازې خو کېنه څه واوره که او به کوي د دې جواب په خدای قسم د پادري جواب خو ډېر ګران کار